सुन्नत वल जमात सर ताल्लुक लरونکو د علاقې ډیرو غیرتمندو په دین مې مسلمانانو ورونو زموږ استاد د نړۍ جلسه او پروګرام چې قرآن مجید د ختم پروګرام دی محترم مانمخ کې علماء کرام تاسو ته تفصیلی قیمتي مدلل بیانونه کړی دي هر کال د مسجد کې د مفتی رضوان صاحب دامه برکاتهم العالیه وکیل صحابه وکیل ناموسی صحابه محافظ ختم نبوت حضرت مولانا مفتی رضوان صاحب حفظه الله دغلت دستربندی او داوی محبت او شفقت وی چې هر کال هغه مونږ په دغه کې د شرکت موقع راکړي الله دې داوی دغه محبتونو او شفقتونو په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي یقینا زمون داوی سره محبت داوی سره تعلق داوی سره شفقت داوی دغه مجاهدانه کردار د وجه نه دي چې یقینا په کوهاټ کې په دغه علاقه باندې هغه خصوصا د صحابه کرام رضی الله عنهم مجمعین د عظمت لپاره د صحابه د عظمت د تحفظ لپاره د رد فرق باطلو په عنوان باندې وی د ابتکار کې یقینا موږ د وی د لپاره دعا کوو الله رب عزت جلال دې د وی او د وی د ټول ملګرو د ټول ټیم حفاظت وکړي امین وای محترم ځکه دی وخت کې محترمو د باطل خلاف کار کول د خلاف جدوجہد کول قسم دې غس کروټي په لاس کې نول دي خولي ته چول دي الله دې زموږ د علماء ته توفیق ورکړي او الله دې شپږ طرفونه حفاظت وکړي امین وای امین هو البزور محترم چونکه موضوع د قرآن مجید ده د دیو جن د قرآن مجید په حواله سره زه په تور د عقیدې باندې دوه خبرې تاسو په وړاندې ورسوم الله دې وکړي چې دا خبرې تاسو په ذهن کې راشي محترم اول نمبر زموږ عقیده ده الله رب الجلال دنیا ته د قرآن مجید نه مخکې نور کتابونه رالیږلي وو هغه کتابونو کې یو کتاب تورات وو یو زبور وو یو انجیل وو د هغې سره آسماني صحیفې وې او څلورم نمبر اخرنی کتاب قرآن مجید دی زموږ ایمان دی دغه څلور کتابونه د هغې سره آسماني صحیفې الله رب الجلال د دنیا ته رالیږلي وې قرآن مجید دغه ټولو اخرنی کتاب دی د قرآن په راتلو سره دغه تمام آسماني کتابونه منسوخ وګرځېده اوس قرآن مجید د تمام آسماني کتابونو خلاصه ده قرآن مجید د تمام آسماني کتابونو نچوړ دی قرآن مجید د تمام آسماني کتابونو دغه محترم لب لباب دی قرآن مجید د تمام آسماني کتابونو تصدیق کوي په قرآن ایمان راوړل دا په تمام آسماني کتابونو باندې ایمان راوړل دي د قرآن مجید نه انکار کول دا د تمام آسماني کتابونو نه انکار کول دي قرآن مجید دنیا ته راغی په د سره تمام آسماني کتابونو منسوخ وګرځېدل اوس زموږ عقیده ده په مخ د ځمکه باندې په خپل په لوی زمین باندې په خپل اصلي شکل کې که موږ یو آسماني کتاب ګورو هغه صرف او صرف قرآن مجید دی بل کتاب په خپل اصلي شکل کې نشته تاسو ذهن کې به کله اشکال راځي عموما کله کله ملګري مونږ ته تپوس هم وکړي ستاسو ساتي ده آیا صرف قرآن مجید د الله کتاب دی یا مخکې آسماني کتابونه هم د الله کتابونه وو که مخکې کتابونه هم د الله کتابونه وو نو بیا څه وجه ده چې په هغې کې تحریف شوی دی تبدیلي شوې ده هغې کې الفاظ هم بدل شوي دي معنا او مضمون هم بدل شوی دی قرآن مجید په خپل اصلي شکل کې محفوظ دی آیا هغه د الله کتابونه نه صرف قرآن د الله کتاب دی که څه وجه ده موږ هغوی ته جواب ورکوو محترم موږ په دغې باندې خپلو متخصصینو ته په 15 طریقو سره جوابات ورکوو په 15 طریقو سره هغوی ته بحث کوو خو زه هغه تفصیل ته نه ورځم صرف ستاسو ذهن یوې خبرې ته راګرځوم زموږ تعلق د اسلام سره دی موږ مسلمانان یو الحمدلله او زموږ واضح او د ټوک عقیده دا ده قرآن مجید په واضح الفاظو کې موږ ته وایي قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم ومسلمانانو تاسو دې اهل کتابو ته وایي کلاو اعلان ورته وکړي زموږ د دین بنیاد په تعصباتو باندې نه دی زموږ عقیده دا ده د رسول
رسول الله صلی الله علیه وسلم نمخ کی چې څومره کتابونه دنیا ته راغلیو څومره انبیاء کرام دنیا ته راغلیو مونږ په ټولو انبیاء باندې ایمان لرل ضروري ګڼو مونږ په ټولو کتابونو باندې ایمان لرل ضروري ګڼو او کوم کتاب چې محمد رسول الله ته راغلی دی مونږ په هغې باندې ایمان لرل ضروري ګڼو مونږ په محمد رسول الله باندې ایمان لرل ضروري ګڼو مؤمنانو ورته ووایي لا نفرق بین احد من رسولي زمونږ د دین بنیاد د چا په حسد باندې نه دی د چا په نفرت باندې نه دی د چا په دشمنۍ باندې نه دی مونږ د یهودو په شانتې نه یو چې مونږ وایو مونږ په موسی علیه السلام ایمان لرو عیسی علیه السلام نه منو مونږ د عیسایانو په شانتې نه یو چې مونږ وایو مونږ انجیل خو منو مونږ عیسی علیه السلام باندې خو ایمان لرو لیکن قرآن نه منو په محمد رسول الله باندې ایمان نه لرو ورته ووایي زمونږ عقیده دا ده مونږ تمام انبیا منو مونږ تمام کتابونه منو الحمدلله ځکه زمونږ د دین بنیاد د چا په نفرت او تعصب باندې او یو خبره به بله وکړم څنګه چې زمونږ د دین بنیاد د چا په تعصب نه دی دغسې زمونږ د مذهب بنیاد هم د چا په تعصب او دشمنۍ باندې الحمدلله زمونږ د مذهب بنیاد د چا په تعصب نه دی یوه ډله هغه ده د هغوی د ټول مذهب بنیاد د احنافو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله په تعصب باندې یقین وکړه د امام صاحب په تعصب کې د حدیث سره دشمني شروع مونږ علاقه کې یو مفتي صاحب د مشر عالم دی چلې ته تللی و پنجاب ته تشکیل شوی ما ته وایي د وابیانو مسجد ته تللی و لمونځ ټایم راغی ما نه یو تپوس کې امید ذهن یې ورته جوړ کړی غریبانو ته توتیانو غوندې رټۍ زده کړي ما ته وایي تاسو امام پسې لمونځ وکړو سورة الفاتحه مو ونه ویله ولې مو ونه ویله وایي ما ورته زموږ مسلک دی چې امام پسې ولاړې قرات به نه کوې ما ته وایي دلیل سره ما ورته قرآن مجید کې رب فرمایي وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ مقتدی ته الله وایي کله چې امام پسې ولاړې بیا خاموش ودرېږه قرات مه کوه ویل کله چې ورته ما د قرآن آیات ووایو هغه طرف نه غیر مقلد باندې څه یہ تو ضعیف ہے علما پوهېږي زما په خبره اوس قرآن کې ضعیف د کوم طرف راغی الله بنده حدیث میں قرآن درته یہ تو ضعیف ہے قاری حبیب ملتانی نوم به تاسو اورېدلی د ملتان مشهور خطیب تېر شوی دی الله دې وبخي واقع بیانول ترجمات کې ناست وم حضرات راغله ما ته امام پسې قرات نه کوئ ولې نه کوئ راچاپېر شو بل مقتدیان مې وو ما ورته حدیث وویل من کان له امام فقرات الامام له قرات جټه بولے چل یہ تو ضعیف ہے بل مې ورته وویل بیا یہ تو ضعیف ہے بل مې ورته بل مړه لس دولس حدیث مې ورته پوره کړه زه حدیث یم هغه ظالم وایي ضعیف دی ما وایي چې خبره خو نه کېږي نور وایي ما خپل مقتدیانو ته وایي چې دا دومره ظالمان خلک راغلي دي د الله د پیغمبر حدیث ورته ضعیف ښکاري خپل ځان ورته قوي او مضبوط ښکاري وایي مړه چې هغوی پسې چپلو ته لاس ورې سټونو ته ورته ونیو نو سړي بیا برابر دې غریبانو زه دا ولې د امام ابو حنیفه رحمه الله تعصب دشمنۍ راغستې الله دې موږ د تعصباتو نه وساتي یو خبره صرف کوم ځکه زما موضوع نه د دلایل نه چلوم باز نه کوم باقي موضوع نه پاتې صرف یو خبره تاسو ګورئ د معراج شپه ده امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی مقتدیان انبیاء کرام علیهم الصلوات والتسلیمات دي تاسو لږ نسائی شریف د صحیح ستو د حدیثو کتاب دی جلد نمبر 1 صفحه 145 د رحمانیه چاپ اوچت کې حدیث قدسی موجود دی سورة الفاتحه هغه سورت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نمخ کې یو پیغمبر ته الله نه ورکړي دا صرف د نبی علیہ السلام خصوصیت دی چې صرف نبی علیہ السلام ته ملاو ده نبی علیہ السلام امام باقی انبیاء مقتدیان انبیاء ته نازل شوی نو یاد ده کوم طرفه نبی علیہ السلام انبیاء ته نه دی ویلي اې د انبیاء جماعت اول ودرېږئ ځکه زما په شریعت کې د مقتدی منځ بغیر د سورة الفاتحه نه په امام پسې نه کېږي اول سورة الفاتحه زکی بیا په ما پسې مونځ وکړئ مونږ وایو که چا سره ضعیف روایت هم ورسره بسم الله دی په میدان کې مونږ ته پیش کړي خو تر اوسه پورې دنیا کې دغسې روایت نشته دی بیا مونږ وایو ټولو انبیاو په نبي علیه السلام پسې چې کله مقتدیانو قرت یې نه دی کړی سورة الفاتحه نه ده ویلي د هغوی مونځ شوی دی مونږ تپوس کوو که د احنافو مونځ ته تاسو باطل وایي بیا زمونږ د مونځ نه مخکې د انبیاء کرامو مونځ ته باطل وایي که د انبیاء کرامو مونځ ته باطل نه شي ویلی بیا زمونږ مونځ ته به کومه خوله باطل وایي
د دې خو د انبیاو اجماع شوې ده، مسله حل شوې ده پخوا. او امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله فرمایي عقلي وجه دا قرآن حاکم دی، دی د حاکمیت دپاره راغلی دی، دی په هېڅ میدان کې محکوم جوړېدل نه قبلوي. مخکې چې ولاړ دی دا حاکم دی، شاته چې مقتدیان ولاړ دي دا محکوم دي. قرآن حاکم ته اجازت ورکړي ته قرآن ولوله، شاته چې ولاړ دي کوم محکوم دی هغوی ته قرآن اجازت نه ورکړي چې ته قرآن ولوله. بهرحال ما عرض کوو زمونږ د دین بنیاد د چا په دشمنۍ او تعصب باندې یار وایي که نه تاسو که دلچسپي نه یې خوند نه درکوي بیا بس کوو. خبره پوهېږئ؟ اواز ملګری کوي راسه. یو سړی چېرته تللی و که نه، نو خلک هغه مېلمه چې و ده به غوچه غوچه وایي، نه میزبان ورته ویل یار دا غوچه غوچه مه وایي زه خفه کېږم دې باندې. نو د ده ورته کې کلام و، نو ده ورته ویل ښه غوچه نه به ویل، هغه ورته ویل یار زه درته وایم غوچه مه وایه ته بیا غوچه خو نه به ویم. هغه ورته ویل زه مرم په غوچه یار ته بیا وایه غوچه. نو زه تاسو نه جواب غواړم، ویښ یې که نه؟ تاسو چې جواب نه راکوئ زما مطلب دی چې یا په خبره زما نه پوهېږئ یا خفه یې ما. یو خبره ورسره بله وکړم، نن په مخ د ځمکه باندې تاسو وګورئ زه چلنج سره دا خبره کوم، پوره په دعوې او دلیل سره کوم. نن د تورات نوم مونږ پېژنو، نن د انجیل نوم مونږ پېژنو، نن د زبور نوم مونږ پېژنو، نن مونږ د ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام نامې پېژنو. دا برکت د قرآن دی، دا برکت د محمد رسول الله دی، دا برکت د اسلام دی. قسم دی که نن قرآن نه وی، اسلام نه وی، محمد رسول الله نه وی، بیا به موږ د ابراهیم علیه السلام، موسی، عیسی علیه السلام، د تورات، انجیل، زبور نامې به موږ نه پېژندلې، دې سره به ناشنا وي. شاید تاسو ذهن کې زما خبره رانشي. تاسو ګورئ د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله زمانه ده، عراق ته بصرې ته یو عیسائی راغی، د مناظرې چلنج یې ورکړو، مناظرې چلنج یې مسلمانانو ته ورکړو. امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله ابتدایي دور کې تاسو وګورئ علما ناست دي، د امام صاحب ابتدایي دور په علم الکلام، علم المناظرې کې تېر شوی دی. بصره کې د سمندر په غاړه به د مناظرې میدان لګېدو، حکومت وقت به د هغې انتظامات کول. امام صاحب خپله فرمایي ما ته پته نشته دی، زه نشم شمارلی کم دخلت البصره چې زه بصرې تر مناظرې لپاره څومره پیرې حاضر شوی یم. اکثر امام ابو حنیفه چې کله د مسلمانانو مناظره به وه، امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله به په هغې کې مدعو په حیثیت د مناظر باندې به امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله هغه د مسلمانانو نمایندګي کوله. امام صاحب په دې موخه نشته دی، عیسایانو چلنج وکړو، امام صاحب حج ته تللی دی، او په دې زمانه کې حج کول ډېر مشکل و، ګران کار و، خو عشق او محبت و. اوس محترمو توجه ما ته وکړئ یار، اوس سهولیات شته دی، حج عمره اسان دی، خو محبت او عشق نشته. الله دې موږ کې محبت پیدا کړي. یو بزرګ وایي یو ماسپښین دی، سخته ګرمي ده، تېز ټکه لمر دی، مړه دومره ګرمي ده، څاروي هم سیټ ته شو، د دیوالونو سایې ته شو. زه ګورم یو سړی شل دی، دا لاسونه لګوي او په د کوناټو باندې دغسې په تولیدو باندې تولیږي، د ماشومانو خپاړې کوي، روان دی. ما پې اواز وکړو ای د الله بنده را سیټ ته شه، دا خو دومره ګرمي ده، ځمکه سیزل کوي د اور په شانتې، څاروي هم سیټ ته شو، ځناور سیټ ته شو، ته روان یې په ځمکه په دغه ګرمۍ کې. هغه ما ته جواب راکړو، ما ته وایي حج ته روان یم،
دومره میاشتې پاتې دي که زه د نوره او ګرمۍ د لاسه د دیوال سایو ته کښېنم بیا زه خپل اوقاتو ته نشم رسېدی د حج ایامو ورځو ته نشم رسېدی ویل ما چې واورېدله ما ورته ویل د الله بنده را سیټ ته شه زه به ستا لپاره د سورلۍ انتظام وکړم ویل هغه ما ته وایي چې نه ما ته جواب راکوي ما ته وایي یو مجرم یو خطاکار سیاکار چې خپل آقا ته روان وي خپل مالک ته روان وي آیا د هغه سره دا مناسب ده چې په سورلۍ سور لاړ شي دی وایي ما چې کله د خبره واورېده ویل زه پوه شوم چې سړی د بل لاین دی دی عاشق دی دی زمونږ د لاین والا سړی نه دی وایي ما پرېښودو دی روان شو لاړو دی وایي کله چې زه حج ته بیا لاړم د حج ورځو ته نږدې په سورلۍ سور شوم حج ته راغلم ویل د حج ټول ارکان افعال مې ادا کړله ویل دلته د قربانۍ دپاره راغلم ویل یو ځای کې ګڼه جوړه ده زه هم راغلم په دې ګڼه کې ودرېدم ویل هماغه معذور په منځ کې لګیا دی مناجات کوي رب ذوالجلال سره لګیا دی دعاګانې کوي اخر کې یو شعر ووایو دغه شعر مطلب یې دا و یا الله زه حج ته را روان وم ما سره خپې نه وې زه خپې بله خپې را روان شوم زه په هغه بغیر خپو نه په تولیدو را روان شوم الله ما سره سورلي نه وه زه په خپاړو باندې په ځمکه را روان شوم رب ذوالجلاله زه حج ته راغلم ما ټول ارکان او افعال ادا کړله رب ذوالجلاله اوس د قربانۍ موقع ده ما سره خپل دا یو جسم تن دی ما سره دا یو احرام دی رب ذوالجلاله زما سره د دین علاوه نور څه نشته دی رب ذوالجلاله په قربانۍ کې ته زما تن زما جان قبول کړي په هغه حالت کې وفات شو رخصت شروع کی محبت ہو عشق ہو اس کو 3-4 گھنٹوں کی رسی مسئلہ نہیں کی کروڑوں بور سروی زینت توفیق نور کیا ابراہیم علیہ السلام دعا ہوا ربنا فجعل افئدة من الناس علماء ناس دی من د تمیز د پاره راځي یا الله د بازو خلکو زونه مایل کړه ټولو نه مونږ د علماء سره تاسو کوي لزر به تنخاري هر کال به جمعې ته راوړي الله قبول کړي الله دې مونږ تاسو ټول قبول کړي الله دې زموږ د حرمینو شریفینو حاضري بار بار قبول کړي سره د ایمانی طاقت ملاويږي بارن مارس کو عیسائی چیلنج وکړو اسره کې مسلمانان دې مناظره وکړي موږ سره امام ابو حنیفه رحمه الله حج ته تللی نشته یو ماشوم را پاسېد او هغې مناظرې چیلنج قبول کړو علماو منع کړو ته مه کوه لکل فن رجال مناظره د هر چا کار نه دی امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله به راشي موږ به چیلنج قبول کړو دته به جواب ورکړو ماشوم ورته څه وایي جرأتمند ماشوم ورته وایي دا د دې اهل نه دی چې د امام ابو حنیفه رحمه الله سره خبرې وکړي امام صاحب خو ډېر لوی سړی دی زه د هغه په درسونو کې ناست یم اول دې ما سره خبره وکړي ما دې پړ کړي که زه یې پړ کړم بیا به زما د استاد امام صاحب سره خبره وکړي ماشوم د چا ونه دی د چا یې ونه مناظره جوړه شو سټکې جوړ لګېدو ماشوم مناظرې ته راغی مسلمانان راغلي عیسایان راغلي دي میدان ولګېدو حکومت وخت انتظامات وکړله عیسایي مناظرین راغله د مسلمانانو د طرف نه یو ماشوم مناظرې ته راځي خلک هم حیران دریان د رب باسبه کېږي ماشوم ودرېدو هغه طرف نه عیسایي مناظر هم راغی بس شروع شو عیسایي مناظرې شروع وکړله خلک یې مخاطب کړل مخاطب شو ورته یې لکه اتحاد خصیصي کې اختلاف خلک وایي اتحاد خصیصي ورته وایي اتحاد د پاره غواړئ چې دنیا کې اتحاد راشي چې بالکل غواړو غواړئ اختلاف ختم شي چې بالکل غواړو به اتحاد د پاره ضروري ده چې د اتحاد والا اسباب خپل کړو او د اختلاف ختمولو د پاره ضروري ده چې اختلاف والا اسباب ختم کړو ٹھیک ده جی مسلمانانو ته بیا مخاطب شو عیسی علیہ السلام منئ چې بالکل منئ انجیل منئ چې بالکل ایمان ورو زموږ عقیده ده عیسایانو ته یې مونږ هم منو بیا مخاطب شو عیسایانو ته وایي مسلمانانو ته وایي تاسو محمد رسول الله منئ مسلمانان وایي او قرآن منئ او عیسایانو ته وایي تاسو منئ نه جی نه منو قرآن منئ نه جی نه منو ورته وایي په عیسی علیه السلام اتفاق دی په انجیل اتفاق دی دا به ومنو په محمد رسول الله اختلاف راغی په قرآن اختلاف راغی دا به پرېږدو مسلمانان چوپ شو اوس هر سړی چې د اتحاد اصول جوړوي که نه خپل خانزاد اصول جوړوي 11 میاشتې خو زه تا ته کنځل نه کوم
زما په سټیج باندې د علي رضی الله تعالی فضایل هم بیانېږي د عمر فاروق رضی الله تعالی هم بیانېږي او چې کله محرم راشي بیا ته په عمر فاروق رضی الله تعالی باندې کنځل شروع کړي بیا ته د اتحاد اتفاق نشي دریا بیا ته دا نشي دریاب چې ته په صحابه کرامو پسې کنځل شروع کې زما مقدسات چړل شروع کې او ته بیا خپل دغه ته دین وې نو کله ستا دین دی بیا چې صحابه کرامو ته وسو کنځل کوي بیا قرآن مجید د صحابه عدالت بیانوي عظمت بیانوي منقبت بیانوي زره قرآن دغه آیتونو سره څه کوم چې قرآن وایي اولئک علی هدی من ربهم قرآن وایي اولئک هم المفلحون قرآن وایي اولئک هم الراشدون قرآن وایي اولئک هم المتقون قرآن وایي اولئک هم المؤمنون حقا قرآن وایي رضی اللہ عنہ ورضوان 450 زمانوں کے قرآن صحابہ ہوئی قرآن ہوئی صحابہ کامیاب دی قرآن ہوئی صحابہ مومنان دی قرآن ہوئی صحابہ متقیان دی قرآن ہوئی صحابہ رشتوری مومنان دی قرآن ہوئی رب ذوالجلال و عزت الراضی تب تبرہ کے زستاو منم کہ قرآن منم نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر بیا وہ زمام دین دے بیا وہ زمام جب گلاوی کی بیا بخامہ کا تبیہ گلہ کے اتحاد ختم اتفاق ہوتا ختم کو خپل جبه کنټرول کا ان شاء الله به زما جبه کنټرول شي رد عمل خامخا راځي ستا مقدسات باندې چړلې زما مقدسات ولې چړلې چې زما مقدسات چړل ستا دین وي به پتا د کفر متو لګول زما دین دی به بالکل کار لګول ان شاء الله صحابه د پاره صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم دین کنن شته قران شته حدیث شته قسم دې د صحابه مرغولي منت دې صحابه زموږ د دین سند دې صحابه زموږ د دین بنیاد دې کله صحابه قران بوي که صحابه دین بوي که صحابه اسلام بوي اسلام بوي قسم دې که صحابه نو به قران نوي به دین نوي به اسلام نوي موږ د صحابه دفاع هغه قوم د وجود نه کو هغه د لسانیت د وجود نه کو هغه ذاتي موضوع عداوتونو د وجود نه کو قسم دې دې وجود نه کو چې که صحابه دین بوي که صحابه قران بوي که صحابه دین اسلام بلوي موږ د صحابه دفاع د اسلام دفاع غړو دی وجه نه پرز غړو کوو ان شاء الله زور ان شاء الله دیو جن خو امام ابن کثیر یا ویل من هؤلاء يبغضهم وصبهم فإن هؤلاء من الإيمان بالقرآن إذ يسبون من رزق افسوس پاچا دا صحابو پسې بدردوی یا بازی صحابو پسې معاویه پسې لګیا دی ابو سفیان پسې لګیا دی رضی الله عنهم اجمعین د دې خلکو ایمان په قرآن کم ځای امام ابن کثیر هغه زمانه کې لیکي لقد رضی الله لاندې وګورئ د دې خلکو ایمان په قرآن کم ځای اذ یسبون من رضی الله الله و عزت راضی مو دا پسې بدردوی برحال مارس کو هر چا د اتفاق د پاره خپل اصول یو ټانګه خلک به ورسره وي ما سره متفق شي هغه ټانګه خلک دین د کور دین راځي کور کې خزانه مني د ما باندې ځان مني نو دی ورته اتفاق خصيصي کې اختلاف خلک په اتفاق خصيصي وي په عیسی علی السلام اتفاق دی په انجیل اتفاق دی د ابوونو په قران او محمد رسول اختلاف دی پرې توجه شته کنه خبره ذهن کې ده هغه ماشوم تر مخامخ شو ورته بچیا مخالف مناظر ماشوم دی ډېر چالاک ورته وی دا ټوله کیسه هغه ته مخله اتفاق خصيصي کې اختلاف ټوله ورته ویل ورته ویل اخیره کې ورته عیسی علیه السلام ایمان لري په عیسی علیه السلام ایمان لري ماشوم ورته کم عیسی بر علاقو کې یو پښتنو جادي تاسو کړه ول تاسو پښتنو کې پیغمبر نه دی راغلی هغه ورته د موسی خان او عیسی خان دي نه و داسو هغه مې خان ور سره لګو پښتو کې ته کم موسی کم عیسی ورته وی عیسی علیه السلام من ایمان نه لري ورته کم عیسی ماشوم ورته کم عیسی تعارف وکړه مړه دې بیا ته اوس کې عیسی علیه السلام نه پیژنې ایمان نه لري ورته کم عیسی ما ته لږ وضاحت وکړه په اخر کې څو وسکو ورته عیسی علیه السلام نه پیژنې مناظره تر غلې ماشوم ته نه ورته وضاحت وکړه ته کم عیسی علیه السلام کم عیسی زما د کلی عیسی د پیښور هغه د کوهاټ هغه کم یو کې وضاحت وکړه مړه چې مجبور کوي صحیح مناظر هغه ورته وایي
وای زه د هغه عیسی علیه السلام ذکر کوم د کوم ذکر چې ستاسو قرآن کړی دی د کوم ذکر چې محمد رسول الله کړی دی ماشوم ورته په سترګو کې سترګې ورکوي جواب ورته جټ کر ورکوي ورته ها قسم دی پر رب کعبه قسم زما د ایمان حصه د قرآن ماتوي زما پیغمبر ماتوي زه د هغه عیسی علیه السلام باندې ایمان لرم زه په هغه انجیل باندې ایمان لرم بغیر د دې نه څوک مسلمان کېدی نه شي د کوم عیسی علیه السلام د انجیل ذکر چې زما قرآن کړی دی زما پیغمبر محمد رسول الله کړی دی کرمین نه قرآن لري کې کرمین نه محمد رسول الله لري کې بیا زه نه بل عیسی علیه السلام پېژنم نه بل انجیل پېژنم تاسو ذهن کې خبره رانغله د قرآن د مین د لري کې اختلاف دی پکې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مین د لري کې اختلاف دی پکې ما وی کاغلی د مین د لري کې زه عیسی علیه السلام نه پېژنم بابا بیره سره انجیل موږ نه پېژنو دا د انبیو نمونه چې موږ پېژنو دا برکت د چا دی دا د انبیو قرآن دا د کتابونو نمونه چې پېژنو ایمان پې لرو دا برکت د چا دی او محترمو دا یوه خبره عقیده شاید تاسو ذهن کې راغلي دویم عقیده موږ تورات منو انجیل منو زبور منو خو هغه تورات انجیل زبور چې کوم د الله د طرف نه نازل شي نن سبا چې کوم دی اهل کتابو سره ورسره دي د دې باندې زموږ عقیده ده د الله کتابونه قطعا نه دي دا قطعا د الله کتابونه عوام ناس ته شاید په تور د عقیدې باندې زما خبره واخلي د ایمان حساب ده دا د الله کتابونه قرآن تصریحات موجود دي یکتبون الکتاب بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله په خپلو ګوتو باندې لیکل کوي بیا الله طرف ته منسوب کوي د اهل کتاب وایي دا د الله د طرف نه دي دا تصریحات د قرآن دي کوم کتابونه چې د رب د طرف نه راغلي هغه دنیا کې اوس نشته دی کوم چې د دیو سره ورسره دي دا د دیو د خپل ګوتو لیکل دي تحریف شوي محرف دي زه یو خبره تاسو ته وکړم تاسو مارکیټ ته ورشئ ورته ما ته تورات راکړه انجیل راکړه هغوی نه پېژني هغوی ته به ته وایې ما ته بایبل راکړه انګلیش کې دي ورته دی دوه حصې کړي دي موږ سره خپله لایبرري کې مختلفو ژبو کې شته دی یوې حصې ته عهدنامه قدیم وایي یوې حصې ته دی عهدنامه جدید وایي عهدنامه قدیم کې تورات دی زبور دی په هغې کې څه مخکې صحیفې دي او په عهدنامه جدید کې به صرف انجیل دی انجیل کې به د دیو اختلاف د څلور نسخې دي پنځمه نسخه چې پکې د بل حواري د برناباس هغه دیو تفصیلات په خپل ځای خو ته دیو ته ووایه ورته ما ته کتاب مقدس راکړه دربه کې مجموعه الکتاب المقدس راکړه بایبل راکړه مجموعه به درکړي لیکن کتاب نوم ورته واخله که نه پېژني بیا د دې نوم بل عجیبه ده ورته ووایه انګلیش کې راکړه دربه کې پښتو کې راکړه دربه کې اردو کې راکړه دربه کې ته ورته ووایه په کومه ژبه کې چې نازل شوی دی ما ته هغه کې راکړه نشته دی ورسره یو عالم لیکي وایي زه یورپ کې یو میټینګ کې مختلفو ادیانو والا دي د روان میټینګ دپاره مشورې کېږي ویل ما پر روان میټینګ دپاره مشوره ورکړله چې ټول دینونو والا موجود یو مونږ د آسماني دین پیروکاران ځان ته وایو آینده چې مونږ میټینګ ته راځو د هر دین یو ملا به پاسېږي د خپل کتاب نه به یو ورکو تلاوت کوي ویل آینده میټینګ ته چې کله مونږ رالو ویل یو یهودي پاسېدو ویل هغې سره تورات ورسره و هغې کلاو کو په انګلیش کې د هغې نه شروع وکړله وایي ما ورته چې لږ صبر وکړه ویل هغې صبر وکړو ویل ما ورته چې آیا تورات په انګلیش کې نازل شوی و ویل دی خاموش شو ویل ما ورته چې په انګلیش کې نه دی نازل شوی ته انګلیش کې تلاوت څنګه کوي که په ژبه کې نازل دی هغې نه وکړه ویلي صحیح پاسېدو ویل ټول خاموشه شو ویل ما قرآن راواغستو ما وی د عربۍ ژبه کې نازل شوی دی 1400 سال زمانه پې تېره شوې ده نن هم زه د دې قرآن مجید په عربۍ ژبه کې تلاوت کوم الحمدلله او یو خبره زده قرآن مجید نن یو کتاب په خپل اصلي آسماني شکل کې نشته دی سوا د قرآن ما د یو عیسائی مناظر انټرویو کتل لوی مناظرونه دي عالمي سطح باندې د مبلغ و ډېر اوږده انټرویو زه تفصیل ته نه صرف یو پوینټ ترې راخلم د عیسائی نه تپوس کې د صحافي ورته ته څه مسلمان کړي زمونږ پیړ چون کې دغه څیزونه ګورو دلته وایي ته څه مسلمان کړي دی ورته د قرآن یو آیات مسلمان کړي ورته کوم آیات مسلمان کړي دی ورته یو حالته کې یو زمیندار سپینګیری کاکا و دا د ټولې علاقې مشر و ویل ما په ده پسې زور لګولی و چې زه دی عیسائی کړم ویل مړه ډېر کوشش مې وکړو سړی نه تیارېدو
ول په دلایلو نور سره باس کو زمیدار کاکا په دلایلو نه پویدلو ول لالچ نه ورکو هغه لالچ نه قبلولو ول ډېر کوشش نه وکړو اخر کې هغه زمیدار سپینګری کاکا ډېر سخت سړیو مانه تاسو کو ما ته ولې ما د اسلام نه ډول غواړي وای ما ته چې اسلام نعوذ بالله باطل دین دی وای کاکا ما ته چې نور نه پویږم خو ته کېنا بالکل تلاړو او دسه وکړو ځکه لا یمسو الا المطهرون قران مجید بغیر به وداسه حالت کې تلاش نږدې کول جایز نه دي بل دې کور تلاړو دسه وکړو د قران مستند کور نه راغستې راوړه ما ته په ټیبل باندې په میز باندې کې ودلا ما ته وی تمام اسلام نه ډول غواړي ستاسو داوود د اسلام باطل دین دی دا قران د اسلام د حقانیت دلیل دی دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صداقت دلیل دی کته ما د اسلام نړول غواړي به په قران کې ماته یو غلطي وکړي مطالبه سو قران کې یو غلطي خبره ډیره ناشنا ده ډیره ساده ده تاسو وځي د عمله سم مطالبه شولا او قسم دې ته مخ یوره ما د صحیح الفاظ کاته قسم دې غرونه درځي غرونه ټول یورپ چیلنج کړه یورپ کې ډزول دی وی خبره ما تفسیر چې کړو ډیرو به څه ورته ورته کاکا ټیک ټیم ورسره ولیکو دې ټیم ته راځم زه په قران کې غلطي کوم ته اسلام پرې دې ټیک شو چې راوته ځکه مې وی چې بس مطالبه خو اسانه بل ورځ ورته قران کې غلطي وکړم دا اسلام پرې دې ټول راکوي سي انعام ملاوي دوه نادان ته نو پته چې اوس بر دې قران سره زموږ دماغ تعلق راځي د سترګو راځي د وګونو راځي او دا قران دې کله چې جناتو تعلق ور سره راغی د سترګو نه وخت داري وهلي قران ځان تراخه دا دومره جاذب کتاب دی هغه ایمان راوړو ته مجبور کړل نو ورته پتا دا عربو سخت سردارانو چې دا واورېدو قران ځان تراخه ایمان ته مجبور کړل عمر فاروق ته سخت خلکو واورېدو هغه ایمان راوړو ته مجبور کړل ورونو کاڼي هغه چې کله د قران واورېدو په خپل ځای باندې ټیک نشورو پته ورته نو دا قران دی امام شریعت سید تولا شاه بخاری جیل کې شپې نظام سزا په تور باندې رقم بیچنه تاوي امام شریعت شپې په تیار کې د قران تلاوت کوي نږدې او جیل یو غیر مسلم افسر دفتر دی اگر قران आवाज په ودونو لګي اگر صبر نشي کولای روزي امام شریعت توي عطا الله شاه بس کیجیے عطا الله شاه بس کیجیے عطا شاه جی بس کیجیے شاه جی بس کیجیے اگر دو آیاتیں اور پڑھ لی تو سینہ پھٹ جائے گا دل پھٹ جائے گا شاه جی بس کا دو آیاتوں نے دور ہوئے رسینہ پر بیٹا کو بچاؤ ما د یورپ راهب قانون تر نه ته ورته چې دغه څه وکړي د قران کې غلطي وکړه ولوي درې ورځې ټیم واغستو ما ته وی درخایو درې ورځې انتظار ختم شو انتظار اشد من الموت خپل مې را بیته وکړه ولوي غلطي راونه خو ول مجبور بازار تلاړم مترجم قران مې را واغستو لفظي ترجمه وردو ول راغلم کور کې نه استم ما په دې نه د قران مطالعه شروع کړل چې ما ته قران کې غلطي ملاوي شي ورمن قرآن میں شروع کو سورۃ الفاتحہ ختم شولا بقرہ ختم شولا 114 سورتوں 30 سپارے ختم شولے ماته لفظی غلطی ملاو نه شولا ماته معنوي غلطی ملاو نه شولا ماته فصاحت بلاغت غلطی ملاو نه شولا ماته واقعي نه خلاف څه خبره ملاو نه شولا ور قرآن یو ځل ختم کو دوباره به شروع کو ول بچی مې راوخته جمعه ورځ ده سار دی بچو ته مې چې دغه څه واقعي ده تاسو الله ته متوجه شئ چې الله ما سره امداد وکړي په حقیقت کې ملاوي شي هغه ځان ته حق وایو ولوی متوجه شو زم متوجه بیا مې قرآن شو ول قرآن اولی سپاری اخرنی پاوته دی آیات ترا ود کثیر من اهل الكتاب واړي ډېر د اهل کتابونو یې مؤمنانو موت تعالی وایي دا يهود او نصارا واړي لو يردونكم من بعد ایمانکم کفارا چې تاسو د ایمان نه پس واپس کفر ته بوزي مرتد کی الله ولی کوي دسي حسد من عند انفسهم زونه د حسد او د کینې نه ډک دي من بعد ما تبين لهم الحق الله ولی دی حق نه پیژني نه حق ورته ښکارا شوی دی روخان نور هم تکي ورته سرګند شوی دی صرف زړه راوستي توجه وړم دی وی بل زمونږ عقیده دا و
چې دا قرآن 1400 کاله مخکې نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دی. ویل اوس دا آیات ما ته اشاره راکړي چې ته چا ورښودې ده ته ګوره د یورپ راهب خانې میلاو کړې چا چې ټول عمر د قرآن دشمنۍ کې تېر کړی کله قرآن لیټرین کې وایي کله سیزي کله یو کله بلې نن یو زمیندار کاکا چیلنج کړی دی ټول یورپ بې وسه دی قرآن کې غلطي نشي ښودی راوړئ فاتو برهانکم ان کنتم صادقین راوړئ دلیل دشمنۍ مهربانه سره د راشئ د قرآن خلاف میدان کې دلیل راوړئ. ویل 3 ورځو کې خو هغوی عجزه شو زما خو یقین هلته جوړ شو بیا مې قرآن خپله یې وکتو غلطي میلاو شوه نو اوس دی وایي چې دا آیات سلو کې سل په سل په ما پیټو. ویل زما خو عقیده دا وه چې دا قرآن نبي علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دی. ویل لا خپل زړه راته وایي چې که دا قرآن نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دا الله کلام نه نو بیا ته چا ورښودې چې 1400 کاله پس به یو سړی راځي کمره کې به کیني دا کار به کوي علم غیب خو خاصې خو دا ودیره بل چا ویل ما ته راځله بار بار وایي ته چا ورښودې ده ته که دا د الله کلام نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی ته چا ورښودې ویل دا آیات بار بار وایي یقین پخېږي یقین میسج دا راځي ته چا ورښودې 1400 سال مخکې هغه ته څنګه پته ولګېده کس به راځي کمره کې به دا کار کوي. بل سوچ کوم ډېر سات تېر شو بیبي ته مې اواز کړو ښځې ته مې ټوله قصه وکړه ما ورته ښځې څه کوو ما ته ښځه وایي چې که تا هر څه کې زه مسلمانېږم ما ورته تھوڑا سا صبر کیجیے بیبي مې د ځان سره کړله لاهور کې نږدې یو مدرسې ته راغلو یو عالم مولانا صاحب مخې ته کېناستو ما ورته ټوله قصه تېره کړله ما ورته مولانا صاحب ما ته د قرآن حقانیت ما ته د اسلام صداقت ما ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حقانیت او صداقت ښکاره شوی دی موږ ته کلمه ووایه چې مسلمانان شو. زما مقصد دا دی د ټولې خبرې په مخ د ځمکه باندې په خپل اصلي اسماني شکل کې صرف یو کتاب دی او هغه قرآن مجید دی هغه محترمو دا دیني مدرسې دا قرآن د حفاظت مرکزونه دي دا علما دا محافظین دي موږ به خپلې مدرسې ابادي ساتو انشاءالله قرآن دا مرکزونه دا مرسي به ابادي ساتو انشاءالله دین وکړي خیري خبره کوم په کومه معاشره کې چې دیني مدرسې ختمه شوې د دین ټولې شعبې ړنګېږي ختمېږي هلته قسم دی یو شعبه نه پاتې کېږي. تاسو به د بغداد نامه اورېدلې وي دا د مسلمانانو علمي ښار و مرکز و مسلمانانو په بغداد فخر کوو په دې بغداد باندې یو انقلاب تېر شو د بغداد نه دیني مدرسې واغستې نن هغه بغداد ته تاسو لاړ شئ قسم دی د خلک مسلمانان د اسلام نه پېژني ما ته یو مولانا صاحب کیسه کوله 2-3 کاله مخکې تللی و ما ته یې وویله ویل زما د شیخ الحدیث سره دلته ملاقات و بغداد کې ویل شیخ الحدیث صاحب چې راغی لکه زمونږ د علاقو کې تاسو ګورئ شیخ عبدالمنان صاحب شیخ الحدیث دا زمونږ د کوهاټ شیخ ادریس صاحب دامت برکاتو مولانا زمونږ د چارسدي شیخ الحدیث دی دغسې شیخ الحدیث تصور کول ته ویل چې راغی ویل برې ته یې خرولي و ګیرې خرولي وه پینشن ته یې اچولي وو ټایي یې اچولې وه انګریزي اختان یې جوړ کړي وو قسم یې وخوړو هغه عالم ماته ویل لوری ما به پیغله لوری ما به داسې حالت کې وکته دیزې پورې کپړې جانګې اغوستې او په دغه سر کې پته نه لګېده دا مسلمانان دي که نه دي نن هغه بغداد دی شیخ الاسلام د مولانا مفتی محمد تقي عثماني صاحب دامت برکاتو هم په خپله سفرنامه کې لیکلي وایي زه بغداد ته لاړم ویل چا نه مې تپوس وکړو ویل خلک چې مې کاته مدرسو والا د اسلام څه اثار پکې نه وو ویل ما ورته چې پخواني طرز کې مدرسې چېرته شته ویل یو علاقې راوخو د ښار چې هلته لاړ شه ویل زه چې لاړم هغه مدرسې والا مې وکاته ویل مړه دا پته مې نه لګېده چې دا خلک مسلمانان دي او که نه اثر نه راتله علم دین خو لري خبره ویل محترم سره چې ملاو سپین ږیری او ږیری واغې کې څه اثار وو ویل ما سره تعارف وکړو ویل واپسې کې چې راتلم ما ته وی د پاکستان مسلمانانو ته زما پیغام ورسوه او د پاکستان مسلمانانو الله د علم او د مدرسو د غنیمت مونږ بغداد والا ته راکړی وو مونږ بغداد والا ناقدري وکړله الله رانه غنیمت واغستو اوس په سرو سترګو ژاړو خو هېڅ په لاس باندې نه راځي د پاکستان مسلمانانو الله د علم او د مدرسو د غنیمت ستاسو پاکستانو ته درکړی دی خبردار ناقدري ونه کوي ورنه الله به ستاسو نه واخلي بیا به تاسو زمونږ په شان په سرو سترګو ژاړئ خو هېڅ به په لاس نه رسي قدر به کوي انشاءالله نه مړه د قدر اواز وکړئ کوو به محترمو د دې قدر
دا دی دې ته خپل بچي راولېږي بچي عالمان جوړ کړي قاریان حافظان جوړ کړي دویم د دې علماو په شا کلک ودرېږي کلک تاسو ګورئ د مهنګۍ خو ګورئ که نه 1 लाख روپۍ تنخواهي یې جاړې وایست کي ملا تپوس دې کړی دی له زره تنخواهي نه ستا څه خیال دی د ملا مار دی خاوري خوري کله تپوس هم کړی دی د مولوي صاحب نه قسم دی مولا خپل ضروریات تباو کړي دي په بچو پکړو پاکې تېروي بله ورځ یو مولوي صاحب راسره ناست و ما ته ویې ویل کله چې کور ډېره مطالبه وکړي چې غوښه راوړه نو پېښور کې ما ته یو ځای یاد کړو ویل هلته هغه کلاو چرګان هغه چې دغه کې کیلوګانو باندې خرڅېږي وایي زه هلته هفته دویم هفته کله لاړ شم وایي د 100 روپو واخلم لږه نو هغه راوړم هغه ماشومانو ته په ترکاري په اوبو کې دغه کې هغه وخوري ګزاره وشي ولا ما دغسې ژوند تېروي وي به پکې ښه هم پکې وي اکثریت دغسې حال دی تپوس نه دی کړی د خپلو علماو موږ وایو دا ملا دی جنګېږي به هم ده دا ملا دی قربانېږي به هم ده دا ملا دی کنځلی کېږي به هم ده دا ملا دی جیلونو ته به هم دا ځي بس ملا پوه شه کار قسم دی ور الله به تپوس کوي د دې قسم دی کوي تا خپل ملا تپوس کړی و څنګه چې خپل ضروریات پوره کوي د دې ملا پوره مولا له ډاډ ورکوي ورته مولوي صاحب دین یوازې ستا نه دی قرآن یوازې ستا نه دی دا مدرسې یوازې ستا نه تا دین ته ځان مقب کړی غیرت دې کړی دی انشاءالله موږ هم غیرت کوو خپل مال به په تا قربانوو په خپل جهاد کې به درته حصه کوو په خپل تنخوا کې به درته حصه کوو په خپل ملازمت کې به درته حصه کوو په خپل کاروبار کې به درته حصه کوو ته به زموږ سره شریک کړي انشاءالله دا به کوو کلیوالو ته بازار ولا علاقې ولا څوک ما سره دا لوز کوي واده کوي یوازې مدرسه نه مدرسې ته به هم راوړي خو دغسې خو موږ نه کوي چې ټولې مدرسې راوړه 50,000 ورکوي مفتي صاحب 50,000 خپل ضروريات کې راولول ته هم زمار نه چې خبرې خو بچي دي ضروريات دي نن سبا خو ګاډي تیل هم پوره کول ګران او ظالمانو دغسې حد ته ورسول چې هغه هم نه کېږي وسو نو دا به ما سره څوک واده کوي علاقې والا چې دا به نفس کوي انشاءالله لازم به ګڼو په ځان لاس راستو دا دواړه لاسونه واده چې څوک کوي واده اوچت کې خپله اوچت کې شیطان ته به زور ورکړي دا به واده وي انشاءالله مدرسې ملګرتیا د دې علماو ملګرتیا او د دوی سره کلک تعاون انشاءالله العزیز کوو به انشاءالله په زوره ووایئ کوو به انشاءالله کوو به انشاءالله نکاح کې زموږ علامه شامل رحمه الله لیکلي دي وایي د ایجاب او قبول 3 ځل کول چې دا مستحب وي نو تاسو هم 3 ځل والا الله دې عمل کولو توفیق راکړي. آخر دعوانا